نعم من معنا راغلي مردان انا که بس هل تلق مولانو چې تاسو زما اورېدو له راځي زه خو د خلکو ډېر سخت بدر شم څه اوس دغه طرف ته نه ځم خو دوی پته نه لګي چې کلیم ډاکټر لی ورولي زما اورېدو له راغلي دي او د پېښور نه راغلي وو چارسدی نه سواد نه یو بابا راغلی وایي مړ یم نه باندې ما خدای گزاره کوه چا راته وي چې یو کس ستا په کمنټ بیان باندې لیکلو چې دا چوکرا باس لکه د خدای بندیګانو نو ما ته ما چرته هغه چوکرا باز والا موضوع کې خو لیکل نه دي کړي وایي اق کې لیکړي ما د ده نیکم چوکرا باز بابا زه یادولم څه شکر ہے دی مصیبت نه الله ساتلی مونږ خو دې مولانو لخوا الله تعالی خزین داسې ډولۍ ورکړي که نه بس جائز نه دي کنه چې تاسو مې تصویر ښودلی زه دلته په یو اداره کې پرنسپل وم زما سره ښځې استاذانې وې نو زه خو چیک اینڈ بیلنس کوم زما 369 منټونه زه لیټ وم هغه ما خپل میاشتې د تنخواه نه هم کټ کړي پېښور نه هغو لیډنګ کوو دلته یو اداره وه نو مینالم یو جنۍ پکې ویلي وو چې دا مونږ ته لفټ راکوي څه لکه ما خدای بنده مفتی محسن محمود او دې تورو کوچر ته دې بلماز جنکو ته لفټ څه شی نو ما کور والا ته رنګ وکړو ما پوري راشه دې ادارې ته چې مې سره راوړه چې هغه څنګه راوړو نو ما ورې چټولې دې ویني چې هغه څنګه وویل نو بیا مې وروسته وی ما سیوې وایي زه په خپله خبره ستومانیم د چا چې دومره ښایسته ښځه په هغې باندې الزام لګول نه دي په کار څه نو الحمدلله مونږ له ډېرې ډولې ښځې الله را کړي دا د دیر بابا دعاګانې دي لکه کوړي ته دورې لځئ هلته باباجي دا دعا کوي یا الله زما د شاګردانو لا ښکلې ډولې چې نه ډېرې چیتي او نه ډېرې لوړې وي نه ډېرې پیړې وي او نه ډېرې نرۍ وي چې سیلۍ وړي نه ډېرې سری وي نه ډېرې سپینې بالکل چې په پینسل جوړي زما د شاګردانو ته دغه شان بیبیانې ورکې یاره د باباجي بزرگ دے تاسو په لوی ولی دے دا الله دعاګانې قبلې شوې د هر ملا ښځه ډېره ښکلې څه نو زموږ به دغه شیزونو پروا نه چې بیا دې مونږ چوکرا بازینې کړو څه دلته هر یو څلور او پنځه ساتلي چې خامخا به کمنټ کې لیکي ما تاسو ویلي یو بابا دی د هغې پنځه یاران دي څه او یو پکې دی هغه په 400 کې ځانه کونډیا چلی وي خو هغو مسه سم چلو کو چا خبر کړم و نیم لکه روپۍ تي والي ما یې اوس هم تې کمې والي دي داسې چوکرا بازان مې ډېر خوښي چوک داسې چوکرا بازان زنده آباد داسې چوکرا بازان زنده آباد زه ولې زنده آباد بنې جماعت کې ویم چې داسې لوټ کوي دا د نه سړي زامن بې غیرته بهرحال خجي